لا خوازه بیا ملا دی او بلا مغر کوي ملا واشیا بل ما ته هي من بابا ته تمور سره نه لکه ما زما قسم دي کوم نه زما خلی خرکا بلا یې زغ اسلام را وې دغه اسلام د سپای ملک اسلام را وای دا مشره په ملکی هایده باجوا په ملکی په دې ملکی شره نه شراتله زما ووټ به واخی زما حق به بل ووي ابل اوراز پاسم لے کے یو ملا یائی لخدا نو ویرلی پسڑ کے دئی پشتانا درد دستا یائی دا خمور دا زیاولق نئیم یا وقتا دا مون خوش ہوا مون دا کول سنگل دا یا سنگل دا کے پس سنگل دا کے قیام جور کردی سنگل بابا چاہ مزرے